دا ډیر دلته منظور ونیسا الته عمران ونیسا چې یو پرې منظور ونیسا الته عمران ونیسا چې یو هم پرې نګدې په نومي خان ونیسا یو سو شیرونه چې شاهده د وطن په بربادۍ کې د چا لاس ته بس لږ خالی کړئ شاهده د وطن په بربادۍ کې د چا لاس ته ویلې برملا وایم چې څومره ادارې دي شاهده په وطن باندې غټانو مزې وکړې ویلې نه قرضې خو یې په مونږ راسورې دي یو غزل چې شاهده دا پښتون وطن قبضه کې د مغل دی ویلې ته هم خیال کولالی وخت بدل دی شاهده زه روان یمه خو سپي راپسې غاپي ویلې خپله لار وه دوه ګامه کې منزل دی شاهده په زراوان یمه خو سپي راپسې غاپي ویلې خپله لار وه دوه ګامه کې منزل دی شاهده منظوري شعور راغلی دی په قام کې ویلې د تیارو په خیلخانه کې جوړ غوبل دی شاهده سوی مشپده په خوبونو کې یریږم ویلې په دې پوه شه وطن نه دی ځنګل دی شاهده د روجې او د کوګۍ به څه قیصه وي ویلې فکر مه کوه مفتي زمونږ خپل دی شاهده د روجې او د کوګۍ به څه قیصه وي ویلې فکر مه کوه مفتي زمونږ خپل دی شاهده د پولیسو په پاټک باندې به اوړو ویلې په یو لاس کې مې سګرټ یو کې بوتل دی ویل مې د باغي باغي شاهد سندرې اورې ویلې چې شاهد زما ټپه زما غزل دی نظم به ویمه په دا نظم ما لیکلی دی کې به هر سړي ته د خپل کلي تصویر ښکارېږي چې خاص کر زما کلیوالو ته ډالۍ ده چې د دې کلي معتبرو خلکو شملوالو شملورو خلکو د حجرو او د خبرو خلکو د جدادونو د دوترو خلکو تاسو د ننګ او د پښتو خلک یئ منم چې تاسو د جرګو خلک یئ تاسو د هر چانه درانه منما تاسو خلوی لوی پښتانه منما تاسو حجرې او میلمانه منما تاسو لپړه خبره وړه منما تاسو چې څه وایئ هغه منما خو څه کیسې دي زه یې نه منما خوسا کیسې دي زه یې نه منما دا د جنت په شان دي ښکلی کلی خدای را کړی را بخلی کلی دا چې دا یو قام او د یوې وینې کورو دا چې د امن او د مینې کورو اوس په کې هره ورځ شر کیږي او بیا دغه شر خپه شر کیږي اوس په کې هره ورځ شر کیږي او بیا دغه شر خپه شر کیږي او هلته کې هغه دواړو شر کړی دی ګزارې یو بل په سر کړی دی دلته کې مونږ دواړه وران یو سره هر ځای هر وخت مشتو ګریوان یو سره نه ځي حالات د سمېدو په طرف دا کلی ضد ورانی دو په طرف نزی حالات د سمېدو په طرف دا کله زید ورانی دو په طرف د غیر ګمان بدی پخپل کیږي اوس پکې دزی په یو بل کیږي د غیر ګمان بدی پخپل کیږي اوس پکې دزی په یو بل کیږي تاسو د یو بل د تپوس نه د بل په خوګو د افسوس نه غټي خبرې پښتونواله نه ده روپۍ مولټرې پښتونواله نه ده د انسانانو چې په کار نشئ خدای مو بیلار ساته په لار نشئ غټي خبرې پښتونواله نه ده روپۍ موټرې پښتونواله نه ده د انسانانو چې په کار نشئ خدای مو بیلار ساته په لار نشئ د دې حالاتو زموار سوکتی دلته د کار او د ګوپتار سوکتی د دې حالاتو زموار تاسو یې دلته د کار او د کردار تاسو یې دلته به ټولې تربګنۍ ختموئ دلته به واړه دشمنۍ ختموئ دلته د امن ناوې بیا راولئ دلته کې ژوند راوړئ ښکلا راولئ په مړه ژوندون کې لږه سا راولئ تورو تمونو کې رڼا راولئ د خپل باغي شاهد خبره واورئ د لیوني شاهد خبره واورئ د خپل باغي شاهد خبره واورئ د لیوني شاهد خبره واورئ د خدای د پاره کئ را پاسئ کنا نور د جنگ بلا وباسئ کنا لګه پښتو کئ اسلام وګټئ دا خاوره وګټئ خپل قام وګټئ دا خاوره وګټئ خپل قام وګټئ یو نظم بل اجازت ته سره سلویخ کلونه وشو
دلته کې جنگ روان دی د چا په مرسته کیږي د چا په ننګ روان دی نشو خبر تر اوسه چې دلته جنگ ولې دی هر یو ګټ پیر د وطن په وینو رنگ ولې دی په دې خيسته وطن کې هر څوک بدرنګ ولې دی په دې جنت وطن کې هر سړی تنگ ولې دی دلته چاودنې کیږي ټول نامعلوم افراد دي دا چې مرګونه کوي دغه لا کوم افراد دي دا د سرکار کار دی دا سرکاری لوبه ده دا په ډالرو کیږي دا ډالري لوبه ده دا د سرکار کار دی دا سرکاری لوبه ده دا په ډالرو کیږي دا ډالري لوبه ده هلته کې هاغه مړکا دلته کې دا مړکا هلته کې دی مړکا دلته کې ما مړکا هلته کې خان مړکا دلته ملا مړکا خو تش به نه راځي بس څوک خامخا مړکا خو څوک تش به نه راځي بس څوک خامخا مړکا موسم داوڑ والا عثمان کاکڑ والا نن ریحان زیب مڑکا سبا خان زیب مڑکا دلتا نیشنل وجنا التا پیپل وجنا هاگا بازار تلاڑ شا التا سوک بل وجنا دلتا نیشنل وجنا التا پیپل وجنا هاگا بازار تلاڑ شا التا سوک بل وجنا دا دیر دلتا منظور ونیسا التا عمران ونیسا چیون پری نگری منظور ونیسا الت عمران ونیسا چی یو هم پری نگدے پنومی خان ونیسا دلتا منظور ونیسا الت عمران ونیسا چی یو هم پری نگدے پنومی خان ونیسا دا دیر بے خوند قام دے دا دیر بے ننگ قام دے دا دیر بے جوند قام دے دا دیر بدرنگ قام دے زان پچا سل وجنے بے زای زور مکوا شاید غلے کینا شاید شور مکوا کڑی وا دی چی دی سر نکڑے خلاص چی دی تورو پی خیبر نکڑے پا پی غورونو می نر نکڑے موری پختن لمی ور نکڑے را دی جنگو نا پسر اخلی مڑ بشینا دیر زیادہ مانگا دیر زیادہ مانگا